بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لتفسير بدي مبارك درسنك من سورة البقرة دو سوا دو پنزو استم نمبر آیت ترسیدلیو. واقعا دا طالوت او دا جالوت بیان شیو، او دا غی نمخ کی دا غی کسانو چی دا مرگ نتختی دلیو او بیا پی ملا مرگ را وستو. آخر کی اللہ جی دغه آیتونه د الله دی، یقینی بیانیږي په رښتیا سره. وانک لمن المرسلین، او اے پیغمبر ته خامخا د رسولانو نه یې. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، دغ پیغمبران ورواله ورکړي من باز د دوینه په باز نورو. مخکوي چې یقینا ته خامخا د پیغمبرانو نه نزل کې د سوال لذي چې پیغمبران به ټول یو شاني، نو الله وایي چې نه، دغه پیغمبران دي بعض په بعضو باندې مونږ غوره کړی دي. اوس ټول پیغمبران غوره دي، جملتن خو ټول غوره دي، خو بیا بعضو الله په بعضو باندې غوره والی ورکړی. لکه قرآن کریم ټول غوره کتاب دی، د الله کلام دی، خو بعض آیتونه بعض صورتونه داسې دي چې الله ورله خاص فضیلت ورکړی. نو دغه شان دې پیغمبرانو کې هم دي. اوس وګوره دوی له الله څومره اوچت مقام ورکړی چې الله ورسره پکې خبرې کړي دي. منهم من کلم الله، بعض د هغوی نه هغه څوک دي چې الله ورسره خبرې کړي دي. الله چې ورسره خبرې کړي دي، آدم علیه السلام دی، موسی علیه السلام دی، او زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم. د دوی سره ثابت دي په نصوصو چې الله ورسره خبرې کړې دي. نو ابراهیم علیه السلام الله ته خلیل جوړ کړی و، او عیسی علیه السلام بغیر پلار نه پیدا و. بیا معجزی بعضو پیغمبرانو ته یو شان، بعضو ته بل شان ورکړی شوي دي. الغرض دا چې بعض پیغمبران په بعضو غوره دي، فضیلت لري. ورفع بعضهم درجات، او اوچت کړي دي بعضې د دوی نه په ډېرو درجو سره. بعضو پیغمبرانو له الله ډېر اوچت درجات ورکړي. نو اوچت درجات څنګه اوچت درجات؟ یعنی په جنت کې اوچت درجات، او په دنیا کې ورم الله اوچت درجه ورکړې ده. عزتونه ولې ورکړې دي، شرف او مرتبه ولې ورکړې ده. نو دغه ټیم مراد دي. اوس خاص تذکره د عیسی علیه السلام پکې کوي. وجه دا ده چې دومره پیغمبران الله را لېږلي دي، پکار ده چې د خلکو د پیغمبرانو منلی وي او د هغوی تابعداري کړې وي. خو نه، د پیغمبرانو یې ونه منله، بلکې خلکو اختلافات جوړ کړو خپل منځ کې. نو ډېر اختلافات د عیسی علیه السلام نه بعد جوړ شوي دي، ځکه الله خاص تذکره د عیسی علیه السلام وکړه. وآتينا عيسى ابن مريم البينات،
او ورکڑی وی منگ عیسا زوی د مریم تا کار معجزی و ایدناه بروح القدس او مضبوط کڑی و منگ آگا پا روح پاک سر دیسی قبر مخی تیر شوی داولا نیسی پارکی التی وضاحت شو ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم او كچرت الله غختي نجنگون بنو اکڑی آغا کسانو چی ورستو ددوینو من بعد ما جاءتهم البينات ورستو ددینا چی راغلی وغوی تخکارا دلیلنا پیغمبران رالو وحی ورسر وخکار دلیلونو مناسب خداو چی اختلافات نویشه اللہ وی خلقو اختلافات جور کر سرد علم سرد دلائل او کچر تا اللہ گختینو اختلاف بے نوی جور کرے نو دلت دا یاد کئی دا اللہ دا گختنا یا دا اللہ دا ارادہ دا دا امتحان دا پاردہ اللہ دیسی کولیشی چی دی دنیا نا طول اختلافات ختم کی کنیشی کولی کولیشی خو اختلافاتی پر خو دیدی او خلکو تا خبر آوالا کردی دا او اغوی تا لار دا جنت او دا جهنم واضح کردی دا پا دی که امتحان دی که اللہ گوخته دا ابلیس بیم ختم کردی وی که اللہ گوخته دا گناهون بی ختم کردی وی دا فسق و فجور دا بدعات و خرافات دا طول بی ختم کردی اللہ پا دی قادر دی خو اللہ دی دا پارا پر خو دیدی چی دا ایمان پا کی پتا ہو لگی سوک و صحیح معنون سر مؤمن دے او سو کسی دعوی دار دے نا اللہوی کما گفتے دا و ما ختم کردے وے و نا اللہ لار خوولی دا دا جنت و دا جہنم پیغمبرانی را لگری دی منگل عقل لا کردے دی منگل پوہ را کردے دی و دیو امتحان دی ولیکن اختلفو او اختلاف او لیکن اختلافو کوئی فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ وَمِنْهُمْ مَنْ كَفَرُ نو باز دا غوینا غسوک دی چی ایمانی را وڑے دے او باز دا غوینا غسوک دی چی کفری کڑے دے پکر دو چی اختلافی نوے کڑے کو اختلافی اوکو نو بازو ایمان را وڑو بازو کفر اوکو بازو دا پیغمبران اومنلا بازو ندا منلی وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلُوا او کچر تا گختلی اللہ نو جنگونا بنوے کڑے اگوی وَلَكِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ او لیکن اللہ کئی اگا سچیوی غواری وَلَكِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ اللہ اگا سکی جسو غواری اگر نسکتا پوچھنی شکوال لا يسأل عما يفعل سوکنی شویل اللہ تا چی دا کرتاولی دی سکڑے وهم يسألون هرچی بندگان دی نو داغوین با اللہ تا پوسکی که اللہ گوختے دی خلکو با جنگون نوے کڑے گور اختلاف آخر کسی تا ورسی جنگونو تا چی مخی اختلاف ذکر کو ولیکن اختلف انجام بے جنگونش که اللہ گوختے دا بنے خو بس اللہ گوختلی دا واللہ چی سو گواری آغا کئی اس دین بعد با دا انفاق بارکی خبر کی او دا امت تربیت با اس پہ ابلی طریقے سر بیانی دا اللہ پلار کی مال لگا وال دی بارکی بخط تفصیلی خبر کی او دا مال با سنگ لگے آداب با بیانی گی پچا بے لگے دا خبر با پکیم بیانی نفلی او فرضی با پکی بیانی پتا او خکار صدقہ دا طول با بیانی نو دا دیزی نوز دا انفاق مسئلہ دا یا ایوہا الذین آمنو اے ایمان والو انفقو مما رزقناکم خرچ کئی دا غمالنا چی منگ در کڑے دیتا ستا من قبل مخید دینا این یأتی یوم چرا بشی وورز لا بیعون فی
چینشتی خرسول غستل پاگی کی ولا خله او ندوستی ولا شفاعه او نسفارش والكافرون هم الظالمون او كافرانهم دوی ظالمان دی. ترغیب دی انفاق طرف چا اے ایمان والو خرچو کی دا غمال کمال درکڑے اللہ دی مجھے اللہ درکڑے دا غلہ دا پارے لگوا وی لگوا مخ کی دین چی دا قیامت ورز دا بانی رائشی نو پاغ ورز گورے نا خرسولشتی نا غستلشتی نن بازارومشتی او پا بازار کی سامانومشتی او تا سر طاقتومشتی دا غستو نو لارشا او زان لنیک عمال والا سبا نا عملشتی نا بازارشتی نا سامانشتی و نا پیسشتی نو ویری گی دا غورزین اللہ وی و دا گی دراتلون مخی مخی مال ولا گوی ولا خلا پا غورز با دوستی نی فائدہ من دوستی با نی دیکھے چی قرآن کی داشتی را بیشی چی پا غورز با طول خلق دیو بل دشمنانی سوائی دا تقویدار و خلقونا تقویدار با دیو بل ملگری ولا شفاع سفارش منی علاکہ سفارش تی خواغ دا مومنان دا پار دے دا دیندار دا پار دے ہرچی بیدین دی مجرمان دی او دغشان کافران و مشرکان دا غوی دا پار سفارشونا دا نشتی والکافرون هم الظالمون او کافران ظالمان دی اطول نزیاد لوی ظلمی دا زن سرکڑے چی زنی دا دغ جہنم حق دار گرزاولے دی اس آیت الکرسی دینا باد روڑی یو سڑیوی چی مسئلہ دا انفاق روانا و چی اللہ پلار کی مال لگوی نو بیا دا آیت الکرسی روڑو سا مطلب نو مطلب آگا دا دے اشارہ دے دی خبری تا چی دا مال چی لگے دا اللہ پلار کی نو دا با پدینیت لگے چی ردی اللہ دا پارے لگوم دا دمر عظیم و شان رب چی لے آیت الکرسی کی دا اللہ تعریف بین شیخن چی اللہ سوک دے نو تا چی دا مال لگے دا دگا اللہ دا پارے بے خالص لگے دا کم اللہ صفات چی او نمون چی پا آیت الکرسی کی بین شوی زکر پس آیت الکرسی راو آیت الکرسی دیر فضائل دی حدیثونو کی راغلی دی لکہ یو فضیلت تا دی چرا فرض منزن و رستو چی سوک آیت الکرسی وی نو دے با جنت تزی ہر فرض منزن بعد چی سوک آیت الکرسی وی نو دے با جنت تزی دغشان سوک چی دا شپی آیت الکرسی ہوئی نو سبا پوری شیطان دتن نجدی کی گی ذکر دی آیت تا دا آیتونو سردار ہوئی لکی گی او اعظم آیت فی القرآن پا قرآن کی عظیم الشان آیت دیتا ہوئی لشوید دا فضائل دی دا پار دی چی پا دی کی دا اللہ پا بارکی خبر شوید او پا دی باندی زمان زان لے ہو بیان دے پیدای کی دا تلکرسی تفسیر صرف پا کی دا تلکرسی بارکی خبر شوید دا او چونکہ وقت منگ سر لگی دا ہونیشی کی دے چی منگ داری خبری تفسیرو او پا دی آیت کی ناشنا حکمتونا ناشنا فیدی دا اللہ عظمت او شان پا کی بیان شوید الله لا إله إلا هو الله نشت لائق دا بندگي سوا داغنا الحي القيوم هميشه جوان دي دي نظام چلون كي دي دا نظام چه برابر روان دي خم دي دلس روان دي چه الحي القيوم ذاتي چلي دي دلس نظام برابر دي لا تأخذه سنة ولا نوم نراني سياغ لرا پرکالي او نخوب يا نراني سياغ لرا جوتا او نخوب سنة او يو دي نوم او يو دي نعاس عربي كدري قسم استمالي سنة نعاس او نوم نو سنة
اگر خوب ته وایي چې اوله کې په سړي راشي په دې سر باندې اثر کوي، د خوب جوټه چې به وي راله یا جټکه به راله، او نوم اگر خوب ته وایي چې په زړه باندې اثر کوي، سړی جوړ ویده شي، او په منځ کې نعاسي، نعاس دې شي درمیانه خبره ده. نو په الله باندې یو قسم خوب هم نه راځي، او نه د الله د شان سره ښایي چې هغه دې خوب وکړي، نه دې مناسب الله لره چې هغه دې خوب وکړي، هغه دې دمه وکړي، ځکه چې هغه دې ضرورت نه لري. له ما في السماوات وما في الأرض، خاص د هغه په اختیار کې دي هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، سوق دياركس چه سفارشو كي دا الله پا دربار كي مگر پا اجازت دا غسرا. دا الله عظمت تو گورا چه دا الله پا دربار كي گورا سوق دزان نخبرم نشي كوالي ربشي انشاءالله چه تردی چه جبريل علیه السلام دا قیامت پورس خبری نشي كوالي چې څوک پر الله اجازت نه ورکړ، نو د الله په در کې به څوک سفارشونه وکړي؟ په دې مشرکانو رد دی کنه، دوی زموږ باباګان به سفارش کوي او پلانې به کوي او دی به کوي او هغه به کوي. الله وایي سفارش څوک کولی نه شي، خو کوي نو زما د اجازت نه بعد به کوي. الا باذن، د سفارش لپاره دوه شرطونه دي. بس چل اجازه توری دیسی ترتیب بانی تاسو طول لری لری لاری تاسو یوی و خبر کوئی چی موحیدی او چی دایی او طول تفصیلش جوابیم دایده چی اللہ رازی ده دوانو نا ده چا ده پار چی سفارش کی او سوک چی سفارش کی او دویم چه اللہ اجازت ورکی آگا چاہتا سوک چی سپارش کی چی او اجازت ورکی او اللہ نرازی کی گی مگر دا موحد. حدیث ابو حریر رضی اللہ عنہ دے آگا تا پوس کرے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویا رسول اللہ دا قیامت پورستا دا سپارش حق دار سوک دے، آگا ہوتی چی سوک لا الہ الا اللہ ہوئی خالصا من قلبی دا زرد کومی نو عمل پیوکی دا توحید پسوری کی جون تیر کی نو دیتا بس پارش نصیب کی. یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم، پوئی گی اللہ پا غس چی مخ کی دخل کن دی واغ چی ورستو دی مخ کی ورستو. نو دیتی یو معنی دادا چی اللہ پوئی گی پا غس چی دی خلق و قیامت تلی گری دی او پا آگا سچی شاد تپاتی شوی دی او دی پوخانو او دی راتلون کو دی طول علم دا اللہ سرد. نو دا اللہ علم دمر پراخ دی او دی مخلوق علم تو گورا. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِ، او نشیرا گیر ولدوی هشی دا علم دا اللہ نا إلا بما شاء، مگر پاغ سچی اللہ غواری. منگا اس شے نشی را گیرہ والے اس علم منگ سر نشتی، مگر دمرا علم چی سمرا اللہ را کی. نوزا منگا علم کم دے او زکا کل چی خضر او موسیٰ علیہ السلام پا کشتی کے سوارو او یو چنچن را لیا مارغ را گئو پاک دریاب کی مکوخ ہوا لیو بیت رو چھتک ناغوی موسیٰ علیہ السلام تیوی زمانگ دا علم و دا اللہ دا علم مثال تاکتا دا اللہ علم دا سلکا دی دریاب تکو. نو دی مارغ یا دی چنچنی پا دی مکوخ کی سو براو چھتک کریس اسو ندی ناغو بو پا مقابل کی کمچی پا دی دریاب کی تھی. نو دا اللہ سر ناشنا علم دی او دے بندگانو سر چکم علم دے
د داغ علم نم معمولی علم الله ور کړی چې وسع کرسیه السماوات والارض فراخد کرسی د الله اسمانون او زمکتا. کله چې څوک په قرآن نی پوه نو هغه د دې قرآن د ټکو خپله معنی بیا راوباسي. دلته د کرسی نه مراد دغه کرسی نه ده کومه چې معروفه سړی پ کېني. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما تفسیر مطابق د کرسی نه مراد دلته د الله د قدمونو ځای دی او الله په عرش د پاسه ده او عرش تخت ته وایي. الله په عرش د پاسه ده. الله وایي د کرسی پراخه ده د اسمانونو د ځمکې نه. او ځکه حدیث کې درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وی ځمکې او اسمانونه د کرسی په مخ کې داسې دي لکه په یو شړه ځمکه یو غټه خالي ځمکه کې چې دي یو بنګړی ور اچولی. نو دې شړې ته وګوره، صحرا ته وګوره، بنګړي ته وګوره. دا بنګړې داسې دي ځمکه او اسمانونه، او دغه بل د صحرا لکه داسې شوه کرسی. نو بیا کرسی بیا دې سي د عرش په مخ کې، کرسی بیا د عرش په مخ کې دې سي ده لکه په یو غټه صحرا کې چې بنګړی ور واچي. او یو حدیث کې داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د عرش اندازه خو به یې الله ته معلومه. نو څومره عظیم الشان رب دی چې د هغه د قدمونو ځای هغه د ځمکې او د اسمان نه پراخه دی، بلکې دومره پراخه دی چې لکه په صحرا کې چې بنګړی ور واچي دا بنګړی مثال د ځمکې او د اسمانونو دی. ذکر الله وسع کرسیه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما. او نستړی کوي الله لره حفاظت د دې دواړو، د ځمکې او اسمانونو الله را ټینګ کړي کنه حفاظت یې هغه کوي. والله په دې حفاظت چې ته موږ ستړي شوي نه یو. وهو العلي العظيم. او هغه ډېر اوچت دی، ډېر لوی دی. الله اوچت دی د ذات په اعتبار سره، یعنی بره دی. الله اوچت دی د مرتبې په اعتبار سره، شان په اعتبار سره. او الله اوچت دی په معنا الله زورور دی، العظیم لوی دی. نو چې څوک دا واوري د الله دا صفات، نو یا به ایمان راوړي او یا به ایمان نه راوړي. نو ځکه اوس الله وایي چې زور زبردستی نشتی په چا باندې. لا اکراه فی الدین، نشتی زور په دین کې. زور په دین نشتی ځکه چې دین واضح دی. نو که څوک ایمان راوړي را دي وړي، که څوک نه راوړي نه دي راوړي. شان نزول د دې دا دی، بعض مفسرین ذکر کړی چې د آیت انصارو په باره کې نازل شوی. دوی خپل بچی یهود له ورکړي چې دوی تربیت وکړي. هلته یهود مدینه کې اوسېدو، بل دا چې یهودو سره علم و آسماني کتابونه ورسره، او د مدینې د دغه خلکو سره هیڅ هم نه و. نو دوی بچی هغوی له ورکړي چې دا به تاسو سره وي، تاسو سره به لوی شي. دا په اوله کې خو چې کله اسلام راغی دوی مسلمانان شو، بیا وروسته د خپل بچی راوستو، نو هغه بچی ورسره نه و راځي. هغوی چې موږ دلته پاتې کېږو، نو الله وایي دا آیت نازل کو چې په اسلام راوړو کې په چا باندې زور زبردستی نشتی. دا خبره یې ده کوي چې یو هغه سړی دی چې اسلام یې لا نه دی منلی، یو هغه سړی دی چې اسلام یې منلی دی. په دواړو کې فرق دی. دا مسئله ما دې مخکې وروځو کې ذکر کړی چې اسلام یې نه دی منلی، په ده زور زبردستی نه کېږي چې ته اسلام راوړ. او چې اسلام دې ومنو او د اسلام خلاف کې، نو بیا به زور زبردستی شتي ځکه چې دی دعوه کوي او دی مزی اخلي د اسلام نه، نو بیا ده سره به زور زبردستی کېږي. قد تبين الرشد من الغي. يقينا كار الشوي دي هداية قمرا هينا
ځکه زور زبردستی نشته. هدایت خخکاره ده، گمراهیم خخکاره ده، لاری طولی واضح دی. فمن یکفر بالطاغوت، نو څوک چې انکارو کی د عبادت د غیر الله نه، ویؤمن بالله، او ایمان راوړي په الله باندې. دوه خبرې دي، په الله باندې ایمان او کفر بالطاغوت. نو طاغوت څه ته وایي؟ یو تعریف دا دی چې هر هغه شی او هر هغه څوک چې د الله نه علاوه د هغه بندګي وشي او هغه پرې راځي، نو دا څه شی دی؟ دا طاغوت دی. دویم، یعنی هر هغه مخلوق چې خلک د هغه سره په محبت کې د حد نه واوړي، نو دې د خلکو دپاره څه شي؟ یو قسم طاغوت شي. نو په توحید کې دوه خبره د ګمراهۍ ذریعه شي. نو دوه خبرې دي په توحید کې، طاغوت نه انکار، الله منل. ګوره، طاغوت نه د انکار مخکې راوړ او کلمه هم دقه شان ده، لا اله الا الله، او النفي باثبات. نو یادکه د هغه وخته پورې ستا ایمان نه برابرېږي چې څو پورې تا د غیر الله د بندګۍ نه انکار نه کړې. لکه اوس یو سړی دا ووایي چې زه موحد یم، زه مسلمان یم، ښه ده دې قبرونو ته چې د سجدې لګې دي، بوتانو ته چې پرتې دوی باره کې څه وایي، دغې کې زه څه نه وایم، دغې کې زه څه نه وایم. نو به دا موحد نه دي، د هغوی یعنی د غیر الله بندګۍ ته دې غلطه نه شي ویلی، نو د کفر بالطاغوت نه دی کړی. نو کفر بالطاغوت به کې او په الله باندې به ایمان راوړي. چا چې دا کار وکړو، فقد استمسك بالعروة الوثقى، نو یقینا د منګولې ولګولې، یا یقینا د راټینګ کړه کړۍ مضبوطه، د اسلام مضبوطه کړۍ دره ونیوه، منګولې په مضبوطه کړۍ ولګولې، ځکه چې د اسلام په کړو کې مضبوطه کړۍ کومه ده؟ توحید. او توحید ده کده کفر بالطاغوت او الایمان بالله، د طاغوت نه انکار، په الله باندې ایمان. او دا داسې مضبوطه کړۍ ده، لا انفصام لها، چې نشتی ماتېدل د هغې، والله سمیع علیم، او الله اوریدونکی ډېر پوه دی. نو اوس ګوره، چا چې دا کفر بالطاغوت کړی دی او ایمان یې راوړی دی او دا مضبوطه کړۍ رانیولې ده، د هغوی حال، او چا چې دا نه ده منلې د هغوی حال. الله ولی الذین آمنوا، الله دوست دی د هغه کسانو چې ایمان یې راوړی دی، الله دوست د مؤمنانو دی. نو دې کې فضیلت ته دغه موحدینو چې الله ورسره دوستی کوي، او چې الله ورسره دوستی وکړي نو بیا نورو خبرو ته ضرورت نشته چې دا څومره اوچت انسان دی. بی یخرجهم من الظلمات الى النور، راوباسي دوی لره د تیارو نه رڼا ته. الله چې چا سره دوستی وکړي نو د تیارو نه رڼا ته راوباسي، تیارې د کفر، تیارې د جهالت، تیارې د ظلم، د دین راوباسي رڼا ته، رڼا د توحید، رڼا د قرآن، رڼا د تابعداري. والذین کفروا، او هغه کسان چې کفر یې کړی دی، اولیاؤهم الطاغوت، دوستان د دوی شیطانان دي، یخرجونهم من النور الى الظلمات، وباسي دوی لرا درنانا تيروتا. وفرق توقر ازا التا اللا دا تيرونا رنا تقبل دوستان وباسي، او شيطانان درنانا تيرو تقبل دوستان راولي، دا توحيد نه شرك تراولي، دا اسلام نه كفر تراولي، دا دين دارين بيديني تراولي،
اولئك اصحاب النار دا كسان خاوندان دور دي هم فيها خالدون دوی با پدی که همیشه خا اللہ دوست چا دے دا مومنانو نوس اللہ یو مثال تو پدی بینی چا اللہ سنگ ملگرتیا کی دا مومنانو ناولا کی واقع روڑی دا ابراہیم علیہ السلام چا پاگی که دا غب باس راغلے دا چا سرا دا نمرود سرا دا نمرود سرا باس راغلے دا او پا طول دنیا باندی جی چا باچائی کردی دن آغا سلور کسان دی دو مسلمانان دی دو کافران دی کمی ہو دی سلیمان علیہ السلام و ذوالقرنین بختنصر او نمرود دو کافران دی او آغا ولنی دو مسلمانان دی و نمرود یو ظالم باچاو یو متکبر باچاو دے دا عراق پا بابل خار کے اسے دو آل تا دزان لدیسی یو بنگلے جوڑا کلی وا چی دا غی تذکری بکی دی پا دنیا کی دے دا مقابلہ را گلی وا دا ابراہیم علیہ السلام سا نو دو خبری دل تشویو اللہ دا دم رستا کڑے وا جیسا کہ چی اللہ ملگرے دا مومنانو دا نو دیتو گورا اللہ ملگر دا مومنانو اسی نہیں دے ذکر چی دی مومنانو توحید من لے دے دے پا مقابل دا نمرود کی ولا لے موحید دیتو ہوئی دیتو نوئی چی پلار نکب استر گی رو بسی دے توحید و حدیث ہر سپری چی یا دا ملگری دلاس نا موحید با نیری گی مگر صرف دا اللہ نا ابراہیم علیہ السلام تو گو رکھا چی دا امام الموحدین دے اَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّي آیتنا گو ریا کستا چی جگڑے کڑی و دا ابراہیم علیہ السلام سر فبارد رب داغ کی ان آتاو اللہ الملک پا دی وجہ چی ورکڑی واغت اللہ باچائی ای باچائی دلہ سب کی تکبر را گلے نو زکی دی ابراہیم علیہ السلام سر جگڑا اکڑا پا بارد اللہ کی اذ قال ابراہیم ربی اللذی یحیی و یمیت کل چی و ابراہیم علیہ السلام زمار باغدے چی جوندی کولکی و ملکولکی اجوی دیو بل سر خبری روانی من نمرود تی تپوس دا اللہ بارکی اوکو کیا تی چی دعوت ورکی دا اگر تربت ناغوی اگر آگر سوکتی چی اگر مڑا کول کئی جو اندی کول کئی یعنی زی بندگی ولی کوم زکا چی مڑا کول کئی جو اندی کول کئی قالو ای نمرود انا احیی و امیت زون جو اندی کول کوم او مڑا کول کوم دا کار خویزم کولیش نو دو کسان رالو چی پا دوارو بندی دا مرک سزا ختلی وا ناغیو لے سزا ورکڑو بلے پرے خود ویو گرا یو میں مڑکو بل می جون دیکھو قال ابراہیم او ابراہیم علیہ السلام فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقُ يَقِينًا اللَّهَ رَوَلِينَ وَرْدَ مَشْرِقْنَا فَأْتِي بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ نُتَرَى وَلَدَادَ مَغْرِبْنَا فَبُوِتَ الَّذِي كَفَرْ بس غلے پاتی شوغ کسی کفری کڑے ہو دیدی بس جواب کی اگا اولنی جواب ہوں دیدی سے جواب نو خدا دی چی پا عوام بانی خبر گڑا وڑا کڑا ارچی دادی ابراہیم علیہ السلام بلی خبری تا داری کو اولی رو او دیسی خبری تا ووڑی دو چی نموریدی بلکل غلی پاتی کو دا دینا بلا فائده دارا ہوتا چی دا ضرورت پا وقت کی مناظری کول دا پیغمبرانو طریقہ دا مناظری کول دا حق دا ثابتولو دا پارا دا پا شریط کشتی ہر چی دا ننسبا دا مناظری دی
چې د کور نه وزم په دې نیت چې نه به منم هلته. دا مناظرې فایدمنې نه دي او نقصان یې شته، ځکه چې مناظره خو دې دپاره چې دوه کسان کینی څه دپاره حق واضح شي او د هر یو دا اراده یي چې زه ځان پوه کومه که زه په غلط وم نو غلطي به پرېږدم صحیح به ومنم، او که نه دا بل ملګری په غلطي مسلمان نو دی به پوه کړه. خو چې د کور نه ته ځان سره یو پنځه شپږ ټوپکې راغستي ورسره ته ماچی دي راغستي نو ته په دې نیت نه روان چې زه هلته حق معلوموم، او د کور نه په دې نیت روان یې چې منم به نه نو بیا ته څه ده روان یې. ځکه ته خو د کور نه په دې روان یې چې مخامخ سړی به پړ کوم، نو دا خو کشتي ده، مقابله ده. کور نه په دې نیت به ته وځې چې که چېرته د هغه سره حق و زه به یې ومنم، که ما سره حق و نو هغه ته به یې واضح کړم. بس نو چې کور نه ته دا وایې چې زه به پړ کوم او زه به ورسره دا کوم زه به دغه کوم، نو دا نن سبا دا مناظرې اکثر دا بې فایدې دي، او د فایدې دومره نیستي څومره چې نقصان ده، او بیا پکې دا کنځلې او بدې ردې او یو بل پسې راپاسېده په یو بل بهتانونه لګول یو بل شرمول، دا غلطه طریقه ده. مناظرې شتي، د مناظرو ګنجایش شتي، مناظره هم عبادت دی، ځکه چې په دې نیت که چېرته په دې نیت وشي چې حق پرې واضح شي او عوام پوه شي د الله په دین باندې، نو بیا مناظره عبادت دی. خو د مناظرې خپل اصول دي، خپله طریقه یې ده، چې هغه د نن سبا دا زموږ په دې پښتنو کې چې را کوي مناظرې روانې دي، نو نن سبا په هغه مناظرو کې دغه آداب د دې ډېر کمی دی. والله لا يهدي القوم الظالمين أولا لا رنخي يا هدايتنا كي ظالمان تا دوی مواقع یو خود اگر ذکر شو چې الله د خپل ملګری څنګه مرسته وکړ، نو دوی مواقع راوړي د عزیر علیه السلام. او کالذی مر علی قریه یا پشان داغ کس چی تیر شو پیو کلی باندی. اولنی واقعی که ابراهیم علیہ السلام ذکر شو، نو ذکر کی گی وزیر علیہ السلام. آیتا نلی دیر آغا کس چی تیر شو پیو کلی باندی راجح دادا، او دا اکثر مفسرین قول دادا چی دا چی پا کلی باندی تیر شو نو دا وزیر علیہ السلام، او دا کلی چی دی نو دا بیت المقدس و چی دا پا غٹیم کی اوران کڑیشے ہو، او دا کلی طول را پریوتے ہو. زکر اللہ وی وہی خاویت علی عروشیہ او دا کلی را پریوتے ہو پچھتنو خپلو باندی، بلکل را پریوتے دا چھتنو پس مکہ باندی پراتو. قالوا يا أنا يحيي هذه الله بعد موتها فستري قبا راجون ديكي ديلرا الله ورستو دمرك ددينا تعجبو كد الله دا قدرتنا انكار ندي كلا تبوس خلق دا تعجب دلاسكي چی رد دا کلی با اللہ پا ست طریقہ جوڑے ولی دا خبر اکڑا دا ما وسی تعجب اکڑا اللہ دا قدرت چینی دا اللہ سن اشنا قدرت تی چی دا کلی با بیا آباد دی دا نی چی منکر دی دا خو پیغمبر دی دا خو موحد دی دی تا خو پتر چی اللہ دا کار کولیش و ده تعجب دو کچی یرد اللہ سن اشنا تا قد تجدا کار بکی. فآماته اللہ مئت عام بس ملوساتو اغلا سلکالا اللہ و توسخی گور اللہ ده ملگر و ملگر تیادی سی کئی ده تے بالکل
ده علم اليقين نه کم جي ترسي عين اليقين ته چي وي نه راشي خپل سترګو وي. الله بمرګ راوستو سل کال ثم بعث بي راپورتکو قال الله ورتوي كم لبثت سمر وقت تيركو قال لبثت يوما أو بعض يوم وياغا واختيركما يو ورزي سد ورزي. ده الله قدرت سلك لخوب دا قد تديسك كارشو ورزي سيسد ورز على كده سل قال الله يعني بدأ غزيكي بري خوده سل قال بدأ بانده مرق راغله فأماته الله مرق براغله قدرت دا محسوس أنا شو ده الله طاقت وقدرت قرى منك شو ده شو كلا ده منك دي خوب تو قرى بديكم ده الله ده قدرت ناخد منك شو كلا وده شو نو که سړی اته نه غنټې اوده دی خو دی خو په ځان نه پوهېږي چې څه اوده که نه پوهېږي. نو چې دی راپاسي کله ورته داسې ښکاره شي چې ما به چې د غنټې نیمه خوب کړی خو چې ګړۍ ته وګورې پته وتو دا خو لږ دا خو اته غنټې وشو دا خو لس غنټې وشو. سبحان الله اته لس غنټې سړی پروت او دته دا نه محسوسېږي چې یعنې زما دومره وخت وشو او دومره وخت روان دي. که چرته په خوب کې موږ ته دا محسوسېدی نو بیا به په دې خوب کې آرام او سکون نه وي چې موږ دا محسوسولی چې څومره وخوشو څومره ونه شو. نو دا د الله قدرت دی د الله طاقت د الله د قدرت کمه کمه نښه به ذکر کو. هسې وګوره کله چې موږ اوده شو که نه نو دا ظاهري چې کوم اندامونه دي دا کار پرېږدي څه وخته پورې لکه لاسونه ستا په آرام شو پیستا پا آرام شو نو پوزا بین دمائی لگی نا خوب کی چه خوب کی جور و نوز بین نلگی او سترگی بس بندی شو وی کسوک دی خواه که تیری گی را تیری گی تا نئی نئی سترگی بندی شو بلکل تا بیزان پروتی بلکل بیزان خو سبحان الله دا غوږ کار کوي یعنی که چا معمولي اواز ته رځل کو طرف پاسي که معمولي شیشه وړه قید موبایل ټلی ولې طرف پاسي دا د الله قدرت دی ځکه که په دې غوږ کوم ته څه نه اورېدې دغه ټیم کې نو بس طرف پاسي ده ګره بس سره د دې چې غوږ یې کار کوي کوڼ دی خو یو لس منټه به ته چیغه وی نو هله پاسي نو چېدلی د غوږ بلکل بنګ وی پروت وی یکنو پوی نو داد اللہ طاقت تی سبحان اللہ پا ہر شی کی پا ہر مخلوق کی دا اللہ دا توحید و دا قدرت نفد وز دیوی چیز ورز پروتم یا دا ورز یو ایسا قال اللہ ورتوی بل لبث مئت عام بل کتا وقت ارکڑ سلکالا فانظر الى طعامك وشرابك نوغور خوراك فلتا او سكاك فلتا لم يتسنه چه نده خراب شوه ده دسر خوراكو موكن الله و توی ده خوراك تلیو گوره انزری زن سر رغستو انگور و سرو او پی و سرو انگور انزر او پی او داڑی زر خرابی کنا دریون خرابی و سل کالا دے پروت دے سل کالا اللہ تی دے خوراک تریو گو رکا اچھے خوراک تو کتو غاق قشن تازو پروت وانظر الی حمارک او گو را استاخرتا نو دے خر تریو گو رزا اگر مخلوق چی اگر زر خرابی گی اگر روغ دی اگر کم چی سوخ علی اگر ریزر ریزر شوی دی خر صرف اوڈو کی پراتی تی اللہ وی گور دی خر تکن ولی نجعلک آیتا لیلناس
او د دې لپاره چې موږ وګرځو تا نخه د خلکو دپاره. څنګه نخه وګرځو؟ چې وروسته به دې خلکو ته بیانېږي چې یو کس تیر شه. وانظر الى العظام، او ګوره اډوکو ته، كيف نشزها، چې څنګه خوځو هغې لره، ثم نكسوها لحما، بیا غوندو موږ هغې ته غوښه. ننشزها خوځو یې، د څه دپاره یې خوځوي؟ راپاسولو دپاره، د اډوکي راجمع کړو، بیا الله امر وکړو غوښې ته، دا غوښه راله په دې اډوکو لپاسه، دا هر څه هغه مخامخ ولیدو. فلما تبين له، هر کله چې ښه ښکاره شو هغه ته، دا خبره یې ښه په خپلو سترګو ولیده چې الله څنګه مړي را ژوندي کوي. قال وی هغه، اعلم ان الله على كل شيء قدير، زه پوهیږم چې یقینا الله په هر څه باندې قدرت لرونکی دی. یعنی زه د مخکې نه پوه یم په دې چې الله څه دی، په هر څه باندې قادر دی. د دې خو یې ماته پته وه. نو چې ده ته پته وه، د دې قصې سره څه چلو شو؟ عین الیقین ته خبره ورسېده. نو چې عین الیقین ته ورسېده، نو ایمان یې څه شو؟ ښه ډېر شو، مضبوط شو، نه ډېر شو. او دا اصطلاح نه ده ایمان مضبوط شو، دا اصطلاح د بعض ګمراه فرقو له استعمالي، او دا باریک فرق دی چې په دې ځان پوه کړي. دا مسله ته د علم زیاتولو دپاره وي. کم خلک چې دا نه مني چې ایمان زیاتیږي کمیږي، نو هغوی دا اصطلاح استعمالي، دا مولیان وي ایمان یې زورور شو، مضبوط شو، د دې ټکي نه پټیږي چې ایمان یې زیات شو، ځکه چې هغوی دا نه مني چې ایمان زیاتیږي او کمیږي. نو ایمان مضبوط شو، ایمان زیات شو، ایمان کم شو، ایمان زیاتیږي او کمیږي. دلته د عزیر علیه السلام ایمان دی کې شک نشتی، ایمان او اطمینان د زړه هغه ډیر شو د مخکې نه، او علم هم ډیر شو، ځکه چې په خپلو سترګو باندې هغه حالت ولیدو. اوس درېیمه واقعه هغه د ابراهیم علیه السلام ده. ابراهیم علیه السلام د الله نه تپوس کړی چې یا الله، ته مړی څنګه ژوندی کې؟ دا درېیم مثال دی د هغه کسانو چې هغوی د الله د دین مضبوطه کړۍ رانیولې ده، او الله د هغوی مرسته کوي، ځکه چې اولیاء الله کې دي، بلکې د اولیاء الله په سردارانو کې ده ابراهیم علیه السلام. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ، او کله چې وی ابراهیم علیه السلام، رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى، اے ربا او خای ما ته چې څنګه ته ژوندي کې مړی، څنګه ته دا مړی ژوندي کې. اوس د ابراهیم علیه السلام یقین دی په دې باندې چې مړی را ژوندي کول د الله کار دی، خو دې دا غواړي چې د علم الیقین نه دا خبره عین الیقین ته ورسي، او د علم الغیب نه علم المشاهده ته ورسي. زه یې ویلم په خپلو سترګو. همیشه نیکان خلک کوشش کوي چې ایمانی ډیر شي، علم ډیر شي، د زړه د اطمینان او سکون ډیر شي، د هغې دپاره دا قسمه خبرې لټوي. نو هغه ځکه دا خبره وکړه، دا نه چې هغه چې منکر دی یا نه مني، نه خو مني، خو چې ویني. قال الله ورته وی، اولم تؤمن، آیا ته ایمان نه لرې؟ ولې نه منس؟ قال بلا، وی هغه، او ایمان لرم، ولیکن لیطمئن قلبی، مگر دې دپاره چې مطمئن شي زړه زما. زړه خو د هغه د مخکې نه مطمئن دی، خو مانه ده چې دا اطمینان ښه ډیر شي. زړه خو د مخکې نه د ایمان نه ډک دی، خو مانه ده چې دا ایمان مې ښه ډیر شي. قال الله ورته وی،
فخذ أربعة من الطير نراواق لسلور دمار غانونا فصرهن إليك نتكري تكريك زان سرا تكري تكريك ميديك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا بأكيد پار غربان دي داغين سيسا طول قد وڈكا او بیا پہر غربان دي سکید نو ادا سی دا مرغان ادا سی می دکلو او دا سی یو بل سر گڑ وڈکلو چی دا سر بگی دا سر خپو دا بنو وزرو دا اس پتا بگی نلگی دا او بیا پہر غربان دي تلگ لگ کی دا یعنی گڑ وڈی کی دا ثم دعون بیا آواز ورکا غویتا يأتينك سعيا رازي بتاتا پمندا الله تدا ورخارك ويسالور مرغان روال ودا مفسرين وبازو دا ذكر كده جدا سالور مرغان بازو خو بل اكثر دا وجه دي اسبت نشي دا كم مرغان ومقصدي خبر داري چه مرغانو اغتي سالون جدا کرو او واړه واړه کړو بالکل میده کړو او بیا په هر غر باندې یو ایسه کېښود اواز یې وکړو ټول مرغان ژوندي را روان شو الله ورته دغه شان وکړو بعض وایي چې دا څلور مرغان چې دی دا څوک کم یو وو نو یو پکې تاوس و چې ښایسته یې ډېر او یو کوتره وه او یو کارغه و او یو چرګ کوتره کارغه چرګ او تاوس نو په دې کې بیا لطیفه او حکمت دی هغه حکمت دا دی اشاره دې ته چې د تاوس په شان په ډول او سنگار کې به همیشه نه یخته تاوس کې دا عادتي کنه چې ډول او سنگار غم ورسره وي نو اے مسلمانه تب ڈول و سنگار پوری نہیں کھاتے زکا حدیث کے رازی چی مؤمن با زگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی جوان خواب چی لگ زگوال ہے پکی دا امیشہ زم پوری کھاتا او دا ڈول و سنگار غم کول دا دا مؤمن شان ندی نو دویم پا دی کی چرگو نو چرک کی مشکل دی چی دے ہمیشہ دے شہوت غم راگستی نو تب دے شہوت نزان ساتی نو درم دا چی کارغا نو کارغا اگا پکی پاک و مرداری تنو گوری و جسے شیخ خوری نو تب پکی اے انسانا دیتا گوری چی دا پاک دے او کپلیت تی نو کوتر کی غفلت دیری اکثر دا غفلت دلا سے دا وجلے کی نو انسان با دا غفلت نزان لری ساتی دے با متوجه یا اللہ تا وَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ او پوش چی یقین اللہ زور ور حکمت والدے اس با بینی گی دا انفاق خبر بیا مخی شروع شیو دا انفاق خبر خدا خبری بکی بمنس کی رالی دا انفاق خبر و ورپسی آیت الکرسی و مانا دا چیتا با دا خرچه ولی که دا کم رب دا صفات چه آیت الکرسی که بنشیوی دا دی رب دا رضا کهوی دا پا نو دا رب دا چا ملگره دا اغبا که بیان شو سنگ ملگر تیه کڑی دا پا یو دری مثالون بیان شو نو اس بیا دا انفاق خبر کم خلق چیر اللہ پلار کی مال لگئی اللہ دوی لسور کئی گورا مثل الذین ينفقون اموالهم مثال دا کسانو چی خرچ کئی مالو نخبل فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کی پلار دا اللہ کی دلتا دا غوی فضیلت روان دا پلار دا شیطان کی نا چھو سڑے پڑم توب بانی پیسے لگئی
یو سړی د شهرت لپاره پیسې لګي، یو سړی د ریاکاری لپاره، او چې خلک راته خان صاحب او ملک صاحب وو. دا د نږدې ورځو کې دغه بلدیتي الیکشن یوې ملک کې، نو دې بعضو پکې داسې د ځان نه ښه جوړ کړي ته به چې دا چېرته یعنی د اسمان نه راکو شوی دی، او دا پیسې به لګوي او دا به شیندي او دا به وري او ټول د څه دپاره؟ د نوم دپاره، شهرت دپاره. نو سبا لکه ته دا ووایه چې الله په لار کې مال لګول عبادت دی، وایي موږ لګولی دي، موږ هم کړي دي. نو وایي موږ دغه نه وایو، هغو تا د الله په لار کې نه دي لګولي، هغو تا دې دپاره لګولي دي چې خلک ستا صفت وکړي، ته مشر شي، او تا دې دپاره لګولي دي چې خلک ووایي چې پلانې خرچه کوي سخي دی، او ځکه دا سړی به جهنم ته په هغه اولنو درې کسانو کې ځي چې مالی د ریاکاري دپاره لګولی. نو دغه کسان دي چې دوی مالونه لګولي په لاره د الله کې، کمثلی حبه، په شان د حال د یوې دانې دی، انبتت سبع سنابل، چې را زرغون کي ووږي، فی کل سنبلت مئت حبه، په هر وږي کې سل دانې، والله یضاعف لمن یشاء، او الله زیاتی چا لره چې وغواړي، والله واسع علیم، او الله پراخه پزل واله دی، پوه دی. مثال دې سي دی چې یو دانه ده، نو د یوې دانې نه اووه وږي دي، نو په هر وږي کې سل دانې دي، نو څو شو؟ اووه سوه. والله یضاعف لمن یشاء، والله دین هم زیاتوي. یو دانه تا راواخیسته په ښایسته ځمکه کې دي، هغه وکرله، د هغې نه اووه وږي پیدا شو، هر وږي کې سل دانې، اووه سوه دانې. نو بیا خبره په دې ځای ونه درېده، دغه اووه سوه دانو کې بیا ته یو دانه راواله بل ځای کې ولګېد، بیا بل راواله بل ځای کې ول، دا کومه سلسله ده؟ نه ختمېدونکې سلسله. د دې داسې مثال واله لکه یو سړی دی، هغه په یو مدرسه یا جامعه یونیورسټي چې کې علم خو یې کېږي، په هغې خرچه وکړه. نو دا سلسله په دې ځای ونه درېده چې ده صرف په دې ځای خرچه وکړه، هغه اجر خو جدا به ملاوي، خو څو پورې چې دغه دین بیانېږي نو په ده پسې موټر هغه سټارټ شي. نو دا معمولي ګڼل نه دي پکار. لکه اوس دا جومات ته موږ پکې ناست یو، دلته موږ علم زده کوو، چا چې دا جومات جوړ کړی ده او دا خرچه کړې ده، هغه ته اجر روا. نو بیا خبر په دې ځای خو نه درېده، ته چې د جومات نه لاړې بل ته دې مسله وکوه، نو بل بل ته وکوه، څومره ناشنا اجر دغه انسان ته ملاویږي. ځکه په نیکیانو کې کوتاهي، په د الله په لار کې مال لګولو کې کوتاهي، دا نه ده پکار. اوس ګوره، هغه خلکو صفت الله بیانوي چې د هغوی خرچه د الله د شریعت په رڼا کې دوی څنګه مال لګوي؟ ګوره، الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله، هغه کسان چې خرچ کوي مالونه خپل په لار د الله کې، ثم لا يتبعون ما انفقوا، بیا نه ورپسې کوي، بیا نه ورپسې کوي په هغه څه پسې چې خرچ کړی دوی، منن ولا اذا، زباتنا او تکلیف ورکول. کوم خلک چې الله په لار کې مالونه لګوي په صحیح طریقو سره، نو هغوی
پدی خرچو پسی وروستا زباتنی نکی او نپی تکلیفون اور کئی چالا. دو خبری شو، نزباتن کئی نتکلیف اور کئی، لا یتبعون نور پسی کئی پدی خرچ پسی. خواہ زباتن ست ہوئی چیزیں پسی یادے زباتن شوتا، یا اگر سڑے طول عمر لا یعنی خپل محتاج کی بچڑا کہ او بس من کی وقت کی تاثر ولاڑو ہوتا کلے اکڑا من سرا یعنی سڑی دا دیتی گن لیکن کوئی مثال کی تالے لز روپی در قرض نکتے دا واپس ہو روم کی قرض واپس تی ورک نبی چی سٹیم دینی ارا امنگ چیز رسنگ کڑے واقع شاندی ونکڑا بس عمر لبدا گیا دی امنگ چیز رکڑے واقع آگا شان ونکڑا دس باتنی دا مؤمن شان ندی سدی ورکو دا اللہ دا پاری دی ورکو بس خبر ختم شو او نت تکلیف ورکی ضرر رسی لکہ ضرر پا صدقو سرم دا کشان رسی چی تے پا دی خبرو باندی تنکی یا پہ خپل خزمتوں نے کہ او یہ خلق و طرح کارکے وی شر میں دا قسم تکلیفونا او ضرورونا مومنان نور کی بصدقو سر لهم اجرهم عند ربهم دوی دا پارا اجر دے پنیز درب دا دوی ولا خوف علیہم او نبی سیر پا دوی باندی ولا هم یحزنون او نبی دوی غم جنشی ذکر جی صدقی برابر دی پا صحیح ذکی لگولی دی او پا صحیح طریقے لگولی دی قول معروف وینانی کا ومغفرت نو بخنا خیر من صدق غردی داغ صدقینا یتبعوها اذا چی ور پسی پاگی پسی زرر آغا صدقا چی تیز باتی او خلق پی تنگی ہے نو داغی نسک وردی نیک وینا او بخانا نیک وینا ستا ہوئی یعنی نرم او پست وینا نرم او پست وینا یو سڑے را گئے چی زمان دا پکار دی دا پکار دی تا پا خیستا اخلاقو بندی اگتو ہوئی چی نیشتی ماسر دا داغ صدقین خدا اچھی زیب و زیز باتی وقت سڑے دی پا شرمون ہو شرمون اللہ وی دا غین خد داو چی تاو تخب پخ کلی اخلاق کو کیوئے لیوے چیزیں نیشم کوئے او قول معروف کی دان دی پا خیستا اخلاق کو باندی بلو توئے لیوے چی کل اللہ راکی نو بیبا زبتا سرم مندو اب تب بعد میاش بعد دا قورو دا دا صدقی ومغفرتنا و بخنا بخنا سنگا چی سوک ماب کی دلتا خود صدقی دا ماب کولو خبر رو خوندا چی مافی کی سو تا ماب کی کیدیش دا ٹور مل گرو دا گلری سوچ دے سوکو دا سختی ہوگی دستا جواب صحیح دے سختی سوکو کی دا سوال گر کر عمل دا ورکون کے لیکن خبر دے اٹھک سوال گر سختی خبری ہوگی جاکہ جی معافی بدا بلکی دے جواب دے لگا کل اکل یوں سوال گر دی دلے ہی کنے آگا بدماشی کئی سڑی سرا او تبایی چی دیچی تا پا زور تانا دا پیسی ایلی کل پا سڑی پوری سم ون خلی تا
تب رواني دي برس رواني كل دل من بيروني سي نا پیسی راک نا پیسی راک اللہ وی چولے پیسی ورکی و غریب پی بیا تنگے و بیا اس باتے و کنزلی ہو تکے و دا دی سا اخلاق و دا دی سنگ و خلق دیزی سوال کے و دا دی ہر سن غور داو اللہ وی چی پیسی دیم نے ورکڑا و دیدی بخلے و تا تیرا گلے گا بس خبر دی ختم کردے اگا بازی مدی دی کن جماعت کی چرت سک پاسی یو ریال بردے ورکی یو ریال او بیا براشی دیری تو دا دا خرا اولاد و دا دا پلانی اولاد و روزانه دا دوی دا گا تجارت تا سو ورکڑی جی لزر چی منگا تال رجمه کو سو دی ورکڑی وی او ریال ورکڑی نو دا دی یو ریال ورد آنو جی تکلی دی کور تر آگلی وی پا یو ریال کی دی غریب پا شرمون و شرم او بہتانو دی پوه لگو کی دیش دا دا گا تجارت نی او دا منگا پی جنو او دا دی نو بید ورکولی سلی دو رو بسی نا اللہ وی دا دینا غرد آدا دا دی تنگولونا او دا دی زباطنینا چی یا خوات خیست خبرو کا او یا سکا یا ایماب کا واللہ غنی حلیم او اللہ بی حاجت دے صبرناک دے اللہ دگا خرچوتا او دگا صدقوتا اس ضرورت نہ لری جی تبی بے خلق تنگے لیکن چی دیتا کو ضرورت پاسل کستا ہے یا ایوہا الذین آمنوا اے ایمان والو لا تبطلوا صدقاتکم مبرباد و اخبر صدقی بالمن والاذا پس باتنا او پس ضرر سرا مؤمنان تنسیت تھی چی تاسو خپلی صدقی ما برباده ہوئی مانه دا چی پس باطلو سر صدقه بربادی گی یا چا سر چی مرسته که بچا چی ری صدقه کردی دا اغلی پا تکلیف ورکولو سر صدقی بربادی گی او دا دیر دا یری خبره دا سمر خلق بی چی صدقی بی خپلی بربادی کردی پا دیز باطلو سر منگ دا کردو منگ دا خیونیم سر با دا خبر دا سی را تاو کی پس طریقه چی در خبر پا کراشی لکو سے سڑی لے مثال کے پینزو سولہ لورکلو مرستہ ہوکا او تاثر ملاو نوستا تا قپت نیشتی چی دا لکے او کستے دا گنم احمد دے وستا تا قپت نیشتی چی دا احمد سرا پینزو سولہ لورکلو مرستہ نو دے بدا سرا خبر اشتاٹ گا سنگا احمد دے اشتاٹ دے ہوئی احمد سنگ خانو تب ایچی بس خدی ماں ندے ایدلے بس آو پرو در اگلے دم اخوال یہ موتی میں والا دا پینزے سوا کہ نوری دی زورت نوری بمدر کو دا اس پہ شرمونی ہوا شرم نو سمر خلکو خپلی صدقی خپلی نفقی اگر انفاقی چکم کردے اللہ پلار کی اگر برباد کردے دا سدل ایسا از باطل ودل ایسا نو بیا اگر چا سرے چکھ کردی غریب کوشش کئی اگریب کوشش کی چی اللہ اس دا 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 مخیر جا دور نشم خلکو پا مخی بوان شرم او دا درنو خلکو مومنان و زن لصیفتی زما دیو کس سر معاملر اگلی و اگا ملگر وفات شوی دا اللہ دیو بخی دی دیندار ملگر و اباز ملگری دلتا پی جنیم نو دا اگن اما سروپی قرز را گستی گئی بیا چکر ما داگنا دا روپی قرض واقعستی نور کلو پا درس کی چراگ ما سر رو ملاوی دو بیا با ما سر نمیلاوی دو نو زمان سر تا دا شک پیدا شو چی دے کس مانا پا دے خپ دے او گر لکا بلکل اگر تعلق دا کئی کسو تا سو جر مخی دے ما سر ملاوی دو چی قرض را کوز نمیلاوی گی ماس بلدہ چی درس کم دستنی نشات کیناستو پٹ بکیناستو اس مرد بیا چی کلا اگر وقت پورا شو ماغا پیسی راو سی کور تا ہو رلم نمول پیسی ورکلو ما تاوی چی یو بلا خبر داگی تو وزاحتو کم شیخ سی مای سا ویزی تاثر نمی راوی دم دادم ورزی مای پلکو زمان زلکیم داو ومای زمان زلکی شیطان نور نور را چوری جی کسی تا دید را سا پیسی دیرا کلو دیرا سر ورانا کلو مای دا سا خبر شو وی نا وی مال حیا رات لا کسی چرت دسر اللہ اسمی لہو میں دیسنی چی دسر کی رائی چی دیرہ تاکہ پیسی رائی دے کسی
او دې درس کې پټ پټ کېدم داسې نه چې مخامخ نظر دې را باندې ولګي نو کېدی شي زړه کې راشي چې دې چې ماته مخې ماته کېږي دی که قرضه ماته رایې دی چې هغه راک نو ګورو د درنو مؤمنانو دوی ځان له شاني دوی ځان له خبرې او د سپکو خلکو او د بې علمه مؤمنانو د هغوی دغه کی صدقه یي نه او کوي نو هغه زباتي الله زموږ په حال رحم وکړي دې کې ناشنا واقعي موږ ته معلوم وي دا وخت به را نشي ګډوډ شي ځکه چې د اثباتلو والا پښتنو کې ډېر دي الله وایي تاسو خپلې صدقې مه بربادوئ په اثباتلو سره او په ضرر سره ګینې داسې به بربادي شي لکه څنګه چې د منافقانو هغه دي كالذي ينفق ماله رئاء الناس فشان داغا چاچه خرج كي مال خبل دا پار دا خودني دا خلقو منافق سلي دا منافق سا دا كم تبادا كي ولي تبادا رياكاري كي نو دا زباطن چي كي دا داغم خرابا دا بلکه گورا دا كم سلي چي زباطن ديري كي دیم سن نوع ریاکاری یعنی خوخی دا چی خلق زمان سو کی سپتو کی نوزه که دا از باطنی زی پزه کی نا اللہ وی دیس اقبل صدقی ما برباده وی لکه سنگ چی دا آغا خلقو صدقی بربادی دی چی مال لگی دا ریاکاری دا پارا ولا یؤمنو باللہ والیوم الاخر او ایمان نلری پا اللہ پا ورز رستنی مثال دا دی خلقو گور سنگ دی منافق خو په ظاهره کې ځان ته مسلمان وایي کنه او مالوم لګی مال لګی کنه لګی لګی او په دې تمام پروت دی چې دا مال به ماله فایده راکوي والله سوی فمثله کمثل صفوان بس مثال د ده په شان دی یو اوار کاڼی دی علیه تراب چی پاگی باندی خوری کانے دے اوار بٹ کانے پاگی باندی خور اپراتا نو چا پی دا گمانو کو چی دا سدا مزیدار از مکر دل تا کچی سڑے پسل وکری ناغا با خی نو لار شوروی کول چی پا دی باندی دی که تو خم مروا چی اچی شوروی کول اللہ وی فأصابه وابل نورس ياغيت تيز باران فتركه صلدا نبريد ياغي لرخوية سفا داسي باران براغي چه كان بالكل سشو خوية شو سفا شو لا يقدرون على شيء مما كسبوا قادر نيدوي په هیڅ شي باندې د هغې نه چې دوی کړي هغه څه چې کړي هغو ته میلاو نه شي نو منافق د کشان دی په تمه پروت دی چې ما هم کارونه کړي دي یا د ازباطني چې کوي یا د ریاکار چې دي ریاکار خو ډډه لګولې ده که نه چې ما خو کار کړی دی که نو د دې داسې مثال دی چې یو سړی دغه کاڼي ته پروت دی چې په هغې لپاسه څه ده خاور پرته ده او دې د حقیقت نه دی خبر هغه چې معمولی باران راغې هغه کاڼی بالکل ښکاره شو نو دوی چې ډډه لګولې ده الله وایي ده چې په دوی مرګ راشي حقیقت به ورته راښکاره شي یا چې قیامت په ورځ الله ته ودرېږي او دې سخت خوشحاله چې زما تله خو به د نیکیانو نه ډکي ما پلاني له پیسې ورکړې وې پلاني له مې ورکړې وې پلاني له او دې راشي او هر څه خایلو پراتي نزك اللوي لا يقدرون على شيء مما كسبوا او دوی چې سکړی دي پای کې به پای شي باندې مقادر نه یعنی د هیڅ شي ثواب به په لاس را نشي والله لا يهدي القوم الكافرين او الله هدايتنا كي قوم كافران تا دا خو ریاکار نو کمی چې الله د پاره لګي هغه مو اوره ومثل الذين ينفقون أموالهم أو مثال دا كسانو چه خرج كي مالو نخفل ابتغاء مرضات الله دا پار دا
لټولو د رضا د الله. دا فرق د پریاکار کې وبده کې. مؤمن پکې څه لټي؟ خالص مؤمن د الله رضا لټي. یوه وتثبيتا من انفسهم، او د پاره د کلکوالي د نفسونو خپلو چې دا نفس په دې دین باندې څه شي مضبوط شي. لکه چې نیکو اعمالو سره انسان په دین باندې مضبوط پاتې کیږي. د دوی مثال كمثل جنة بربوة، فشان ده مثال ده وباغ ده پوچت زيكي. جنة باغ توي او ربوة اوچت زي توي، نو اوچت باغ ده، باغ ده پوچت زي باند. اصابها وابل، چه ورسي جاغي تدير باران. اس باغ پوچت زي ده، نو قیمتی باغ کمی ہوئی چی کتی کبرائی تو اوچت زی باندی، اوچت زی باندی باغ دے. نو دلی باغ نو خدا معلوم شوا چی دی کی میوی دی، نو دلتم فائدو شوا، یا دلتا صفت بیان شو دے دگا مؤمن چی بدے کی قسمہ قسم خیرو نا پراتے جی. اس باران راگے خو وابل باران راگے، وابل تیز او دیر باران تا ہوئی. فآتت أكلها ضعفين، نور كي ميوي خبلي دو چند دو چند. ولي دو چند؟ باران تيز دي او زمك او باق بوچت زيد. فإن لم يصبها وابل فطل، او كون رسيجي اغت اغت او كون رسيجي اغا باغ تا تیز باران. فطل نو کافی دی اغی دا پار شبنم یا لگ باران. و دومره خیست زیبان دیده دا باغ که معمولی ساس کی رو ریدو کنه نو بایی کم خیرشتی. یاد اغا پرخا یاد شبنم دا ولم فایده مندی. ولی ولی دکه چې دا باغ په ډېر مزیدار ځي دی. نو دغه شان مؤمن چې کله دن ایمان مضبوط وي کنه، نو دې که لږه صدقه ورکوي او که ډېره ورکوي خو په هر یو کې خیر وي. خیلم دی هلته وایي چې باران تیز وي نو میوه دوچند وي، که لږي نو بیا هم میوه وي خو دوچند نه وي. خود مؤمن پا هر حال کی خیر دے. اس کے صدقے دیر اور کڑا اجر دیر دے، خو کدے معمولی صدقہ اور کم اجر ہوتا ملاوی. ولی زکی چریاکار ندے صدقہ دا چا دا پارا اور کئی؟ دا اللہ دا رضا دا پارا اور کئی، او دا صدقے اللہ قبلی. واللہ بما تعملون بصیر، او اللہ پاگ عملونو چی تاسوی کوئی لیدن کے دے. اوز بل مثال دریاکار او دا منافق سری دا عمل دیکھو، با دیتا ما پروت تا چیزا با اللہ سر ملاویگم، یعنی دا ہر سا قبول دی، لو ایتم ہے دا نسو یا اللہ. ایود احدکم، ایخ و خیو کس پتاسو کیے، ان تكون له جنة چی اغل رباغ من نخیل دک جرو و اعناب و دنگرنا. و دا سمر قیمتی باغ دے چی دک جرو او دنگرو دے، سرب دانا تجری من تحتها الانهار چی بایی گلان دی داغین ولی له فیها من کل ثمرات اگر دا پار پاگی کی دا ہر قسم میونی. دا باغ سوک نگواڑی چی دا کجورو دا انگورو باغ دے پکی نهرو نبیی او ہر قسم میو پکی ملاوی. و اصابه الكبر، او رسید لی اگر تا بڑا والے. وز دے با پا دے باغ سوم رمینی زا، لکہ یو خود دے باغ سرمینہ دا زوان سڑی دا، یو دا دی بڑا مینہ دے با سمر مئینی. حدیث کے در حدیث چی سمر دے انسان عمر زیادی گی نو دا مال سر محبت
ډیری ځوان سړی پزمکو په پیسو دومره نه مین څومره چې به بوډاګان مین اشتی بوډاګانو کې خو هغه لږي چې هغه د دې دنیا نه بې رغبت ای خو په بوډاګانو کې مشرانو کې به دې سړي ډېر کم ویني چې هغوی دې طرف ته توجه نه نور اکثر چې سپینګیري نو دوی په دې قصو په دې ځمکه ګورې نه امسا به سړی په ځمکه کې به چولي را چولي کته به ځي او برابر شي دا زیدی سی شو دا زیدغه شو او هغه بچي په ګړک تم نه پرېږدي کله دیا غریبانه تنګ شوي ترې چار سړي داسې قبضه کړي او ګوره روپۍ چې ورته ووایې پیسو ورته ووایې چې لکه دا شی په دوکان کې په لس روپۍ دی نو دی به دغه دومره جاخونه هغه کولاوي او بټو او یو شی ای دو روپۍ به راوالي وي نورې معاف کړه دو برابر نور ما بای کی باس او یو شه بر شه ولې کی چی د عمر چې کله زیات شینو د پیسو نه د سړي سره بیا پال آسان نه کی او د سړي دې سوچ کوي د الله سره آشنا مثال بیانې سړي دې باغ د کنجو د کجورو او د انګورو لري پکې ولي دي هر قسمه میوه ده او سړي سره بوډا دي سړي بوډا نه دی واوره وله ذریه ضعفاء او داګه د پاره بچی دی کمزوري بچی واړه واړه دي نو دی به اوس په دې باغ څومره به وي ځکه دی که زه مړ شم نو دې بچو ته خدای باغ پاتې شو کنه فاصابها اعصار نو ورسیږي هغې ته تیزه هوا په دې باغ باندې تیزه هوا راله فیه نار چې په هغې کې ووري سیلی د در سره سره وړو اور فاحترقت نو وسوز یا غباغ باغ نه ارثت شو اسی دی سړي وسایلی لیور کی گی بنا او کی دی شمرش دغه من دومره خیسته باغ په دی عمر کې چې بوډا دی او بچی والی کمزوری باغ نه وسوز الله د مثالونه بیانی او اسی نه بیانی دی کی دا خبر پرته له ګوره ریاکار سړی ریاکار سړی دا ډډه لګولې دي چې ما خو ډیر مالونه لګولې او ما دا کړی دی او ما دا کړی دی او ما دې شي کړی قیامت پر ورځ الله ته مخامخ شو چې په کوم ځای کې د ته بیا ضرورت ده دی اعمال لکه څنګه چې دی بوډا ته ضرورت ده دی باغو او داګه دی بچو ته ضرورت دی باو دته اوس د اعمال او ضرورت انتهایی په قیامت کې د الله مخه ته چې د تل د نیکانو به د کشي اچې دی ورغه تل خالی برته ایسو منو د دې انسان به سهل معلوم ولګي په دنیا کې د پاکستان شو سنسا په تمم پروت ته خوشالم دی چې ورغه ایسو نشته نو زکه د ریاکاری نه ځان لرې ساتي لږ عمل خو چې خالص عمل وي ځکه ریاکاری ته پټ شرک ویلې کیږي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته ویلو وی زما پتا سو باندې زه نه یریږم په نور څه پتا سو خو دې باره کې زه یریږم دا شرک شرک اصغر وتم وی او الشرك الخفي وتم پټ شرک کړي سړی د ځان نه اکثر خبر نه او په شرک کې اخته نو دریا کاری نه ځان لري ساتي كذلك يبين الله لكم الايات دغه شان بیانې الله ستاسو د پاره ایتونه یعنی مثالونه لعلكم تتفكرون د دې د پاره چې فکر پکې وکړي وس مؤمنانو ته دا خبره خی چې دا مال به لګوي د سنه نو ګوره مال په دوه قسمه یو فصلونو نه ګټلی شي او دویم د تجارت نه نو دواړو نه به مال لګولې کیږي یا ایها الذین آمنوا ایمن ولو انفقوا من طیبات ما کسبتم خرج کوي د پاک غاملونو نه چې تاسو د پاک غاملونو نه
چې تاسو ګټلې دي. ناولنی خبره بیان شو چې مال بسی پاک به حرام مال الله نه قبلی. ومما اخرجنا لكم او داغه سنه چې موږ راویستلې دي تاسو لره د ځمکې نه. ما کسبتم ګټلې تجارت او د ځمکې نه چې راوتي، یعنی هر قسمه مال که تاسره دی، که هغه دې د فصل نه ګټلې او که هغه دې په تجارت ګټلې، ډېر به د الله په دین خرچه کې. ولا تيمموا الخبيث من او قصد مکوئ د ردي د دغه مال نه. ردي مال به نه لګوئ، خراب شی به نه لګوئ. تنفقون چې تاسو خرچ کوي هغه، ولستم بآخذي حلاکه نه یې تاسو اغوستونکي هغې لره د خپل ځان دپاره. الا ان تغمضوا فيه مگر که سترګې پټې کوي په هغې کې. ردي مال به نه لګېد الله دپاره. سبحان الله، الله ووي وي داسې مال به نه لګې چې د ځان دپاره یې نه لې، الا دا که سترګې دي چېرته پټې کړي او پوه پې نه شي نو اغستی به نور خو که سترګې د کولوي ته نه لې. دا پاس به لټۍ لټۍ چې داسې پالتو غوندې کې شی اګر والي ورې کې د الله پلار. حالانکه الله څه وایي د څلورمې سپارې په اوله کې، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تاسو د نیکۍ هغه اوچتې مرتبې ته د هغه وخته پورې نشئ رسېدی چې څو پورې د هغه مال نه خرچنۍ کړي کوم مال چې ستاسو ډېر خوښ. غریب راغی نو دې به په کور کې سړې ډوډۍ لټۍ، یا به زړې کپڑې چې هغه شلېدلې دي یا نری شوي دي یا خرابې شو، راوړه ته ورته وګوره که دننه پرت وره لالې ورکې نو ښه شی ورکې. دا به وایي ته د ځان دپاره ولې، دا به ولې د ځان دپاره وایي نه، نو چې د ځان دپاره نالې نو څنګه به د الله دپاره ورکې. او عجیبه خبره دا ده، هغه مال ټول د الله دی، نو هغه ټول مال د الله دی او دی پکې الله له هغه ردي مال له وباسي. دا څومره لوی ظلم دی چې د الله په لار کې لګې نو ښه شی ولګوه. ځکه خو الله وایي واعلموا او پوه شئ ان الله غني حمید، چې یقینا الله بې حاجته دی ستایلی شوی دی. دلته دا غني نوم وي، ولې چې الله دغه صدقو ته او دغه مال ته ضرورت نه لري چې تاسو ردي مال راټولوي او د الله په نوم یې ورکوي. الله دغې ته ضرورت نه لري. الشیطان یعدکم الفقر، شیطان یری تاسو د غریبۍ نه. ودلته وجه ذکر کړه چې دا اکثر خلک چې الله په لار کې مال نه لګوي دغې وجه دا ده. څه وجه ده؟ شیطان یری د غریبۍ نه. دا شیطان خبیث نه دی چې دا دې پوره پوره نه دیګه کړی که نه روپۍ به م ونه لګې. روپۍ داسې به دې یری د غریبۍ نه. که ته اوس مثال کې سوچ وکې چې دا سل روپۍ به زه د الله په لار کې پلانې ځکې ورکړم، نو دی به تا ته وایي سل روپۍ سل زر بې څو اړتالیس خوشي هغه خطرناک دی. نو سل زر بې دغه لوی شی نو هغه زمونږ وړولی به ولیکو که نور څه نه سکول له خو بې دوه بېږه وایلي که نه خبره ختمه شو. نو که ته مثال کې دا زر یاله به روالم وبې لګو، نو دی به وایي شیطان به تا ته دا راوت که بل پرز که بل پرز په تا باندې داسې حالات راشي چې دې زر یارو ته دې ضرورت راشي نو بیا به څه کوې؟ د غریبۍ نه وایې راوړي. ها که ته وایې چې دا کار به داسې وکړم دا کار به داسې وکړم، نو ته هلته ستا کور کې چې دې مسلې ته ضرورت نه ته هغه ولې نه کوې؟ الغرض په څه طریقه به دې د خیر نه واړې. او چې یو لار ورته میلاو نه شوه که نه، نو دا به راته په زړه کې راواچي زه یو څو ورځې بعد به یې ورکې. الله اکبر، دا ته ګوره حقیقت شو. زه یو څو ورځې بعد به ورکې، داسې سره خبره ختمه شوه. لکه په نورو خبرو کې ته راګیر نه شو، د شیطان په وسوسو کې رانلې، نو بیا اخرنی وسوسه هغه ده، اخرنی جال زه مړی یو څو ورځې بعد به یې ورکې که نه، زه بیا شو زه اوس دا خبره ختمه شوه. شیطان به یې د غریبۍ نه یری همیشه، او نه به یریږي د غریبۍ نه.
ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بلال رضی الله عنه ورځو بلال لګوا لګوا مال لګوا د الله په لار کې او مې ریګه د عرش ولا ترپنه په غریبۍ چې نه هغه په پتا باندې د مال بند کیا نه نه دا مې ریګ عرش ولا بدله خبر پر اخی کې او ته مال لګوا دا مال پر اختیار دی ته نه وي چې الله په تا باندې د اسمان نه د سرو زرو باران وکړي مال پر اختیار دی ته وي چې لس ریاله د سره جیب کې پراته وي په هغه لسو کې پنځه ته غریب له ورکړي دې ته پر اختیار وایي دې ته نه وایي یو بعض دا مطلب دی چې الله به ډبرې نه سره وري سره زر او سپین زر او ځکه په سلفو کې د یو امام مشهوره واقعه ده نوم یې زما د ذهن نه اوس ووتو چې په هغه باندې انتهایي غربت راغلی و انتهایي غربت نو کور کې ورته وړو ووی سره وړه ا ماشومانانو هم جاړي سره وړه هغه ځان غلی کړی و چې سره سکو نشته نو بیا چې ډېر مجبور شو را ووتو بهر ته یو کس یې پیدا کړو چې د هغه نه یو دوه روپۍ قرض واخیستو درهم یا دینار چې په دې به کور له څه سامان نه وړو ځکه چې ښځه وتم په آخري دغه کې وچې نور ته څه کې دې چې روان شوی دی دکان ته تو د ده مخې له لاړ روټۍ پرې واخېستې ګرمي او نور داسې د خوراک څه سامان یې پرې واخېست او کور ته را روان چې دې کور ته راتو د ده مخې له یو ښځه راغله او دا ښځې سره ماشوم و نو دې ښځې ده ته وویې دومره دومره وخت زمونږ و چې مونږ خوراک نه دی کړی او ده په کور کې بچو هم خوراک نه دی کړی او ده په خپل هم نه دی کړی نو هغه ده وایي وایي ما چې دې ماشوم ته وکتو نو ډېر داسې خوارې سترګې راړولې ما ته یې کتو نو بس ما له حیا راغله چې سبا له به الله ما ته ووایي چې زما هغه بنده تا ته داسې په عاجزۍ کتو تا بیا به هغه ډوډۍ خپلو بچو له وړ هغه یې غویله ورکړه پیسې بالکل ختم وکړه نو دا ښځې د سترګو نه اوښکې روانې شو سمې اوښکې ترې روانې شوې کور ته راغله وایي ښځې راته وایي چې سودا دې کوم ځای کې څه دې کړه نو هغه ځان غلی کړی و ګوټ ته ناست وو چې څه خو نشتی لږ ساعت بعد ډېر وخت نه و الله ډېر غیرتي ذات دی لږ ساعت بعد وي څوک راغی او په دې کلي کې چیغه وهلې علاقه کې پلانې پلانې دې یادو چی شو را ووتو بهرته وایي څه د پلانې زوی وی وایي زه د عراق نه راغلی یم ستا به پلار پسې د عراق نه راغلی یم نو هغه پلار خو زما مړ دی هغه سره ستا څه کار وایي د هغه زما سره یو وخت کې ما سره مزدوري کړې وه هلته او ما سره پیسې نه وي هغه به زما نه څه خپه شی و راغلی و که څه پیسې دې چې وکړه هغه پیسې بیا ما هغه له وساتلې او په هغې ما یو لوی تجارت روان کړی دی نو د هغه مال ټول ما سره پروت دی نو ما چې هغه هغه ته واپس کړم نو هغه خو مړلې نو چې مړلې نو بیا ته حقدار یې ته وارث شي په یو ورځو شپه کې الله مالداره کړی دی نو بیا به ما په غریبانانو باندې خرچې کول زما خواله به راتلو بیا وی په خوب کې مې ورس قیامت ولیدو کله کله خوب کې انسان ترې چې آخرت ته احوال راشي نو یې اسې دې خوب کې اینم چې تله لګېدلې ده او زما د تله کې چې دی اعمال پراته وي د نیکیانې خو د ټولو نه زورور عمل چې پکې پروت دی په دې تله کې چې دا تله سمه درنه کړې ده هغه د هغه ماشوم هغه خوار خوار کته ماته او داګه د مور د سترګو نه چغه وو کلاړې د خوشحالي هغه په ټول نه درو عمل پروت نو خبره مې دا کوله چې شیطان به ته یری د غریبۍ نه او ته به نه یریږي د غریبۍ نه ویأمرکم بالفحشاء او امر کوي تاسو ته به حیايي باندې ګوره چې تاته وي ته غریبي نو مال خو به ته جمع کې کنه نو بیا د باندې په څه کې ولګي بې حیايي کې ولګي چرته شیطان ته رولې ته چې کور ته ټي وي رولې چې ټي وي ته رولې ته غریب شي څو ګي رولې دا موبایل چې ته دومره غستې دي دا دومره موبایل په زرګاو ته چې ته رولې چې غریب بشي نه ګوري وسړې په دریز ریال موبایل لې شیطان یې نه یری
خو کچر ته دی لس ریال یو غریب لور کوي شیطان او ته خبرې راولي دا دومره خبیث دشمن دی زمون. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا او الله وعد كي تاسو سرا دبخني دخبل طرفنا ود مهرباني فضلا مهرباني پر اختیا اللوی شیطانم دی یری د غریبینه مې ریګی زتا سره لوز د دې کوم چې ګناونه برتم بخم خپل مهرباني بد باندې کو ځکه وی والله واسع علیم او الله فراخ فضل والدی پوه دی فراخ فضل والد او خ پوه دی په دې باندې به اکتفا وکړو سبب ان شاء الله د 209 نمبر آیت نه شروع کو سوره بقره به ختمو او چې سوره بقره ختمو شو په دې سوره بقره کې خبرې لګي تفصیلی را روان سورتونه به د الله په توفیق سره آسان دي الله دې موږ پوه کړي په قران او په حدیث باندې. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.